عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه إنه من تولاه فأنه يضل ويهديه إلى عذاب السعير. صدق الله مولانا العظيم. أما بعد، زما د ایمان او د کلمې ورونو، زما مسلمانانو ورونو، الله تعالی دا محفل زموږ او ستاسو د ذکر په محفل کې حساب کړي او الله تعالی تاسو موږ ټولو ته دومره اجرونه درکړي او الله تعالی زموږ او ستاسو په ټولو مړو باندې مغفرت وکړي په هر ځای کې چې وي او په هر وخت کې چې وي. او اله العالمین هم دا هر یو قدم په نیکۍ کې واچوه او کوم وعظ یا ذکر چې اورئ الله تعالی دې د عمل کولو توفیق راکړي او الله تعالی هم دې د قرآن په خوږو ټکو باندې تنبیه او الله تعالی هم دې خبردار کړي. دا د سوره حج دا څلور آیاتونه ما ولوستل. دلته مناسبت داسې دی چې د مرګ ته او د مړي دپاره راغونډ شوي او فاتحه کوو، نو مناسبت داسې دی چې یو څه د آخرت نه خبر شو او د آخرت په هکله باندې څه خبرې وکړو. د دنیا په اموراتو کې خو موږ او تاسو شپه او ورځ مصروف یو، خپلو اولاد او اولاددارۍ کې خو شپه او ورځ مصروف وو، کله هم په خدمت نه مړیږو. د خپلو کورونو کې تمام ورځ سامانونو اخیستلو دپاره او د ټولو اشیاو چیزونو دپاره سبا او بیګا سفرونه کوو، پټرول هم سیزو، خپل انرژي هم مصرفوو، قوتونه هم مصرفوو، ټول حسونه هم په کار باندې اچو او هلې ځلې هم ډېرې زیاتې کوو. الله تعالی دې موږ تاسو ته د آخرت یو فکر راکړي او چې د آخرت دپاره هم اقلا یو څه چې په دنیا کې 100 پاینټه کوو چې یو 2-3 پاینټه د آخرت دپاره هم جوړ کړو. الله تعالی دې هغه رهبري او هدایت موږ ته وکړي. دې آیات شریف کې فرمایي الله جل جلاله یا ایها الناس اتقوا ربکم. په صورت په سر کې ټول خلک دې ته متوجه کوي، ټول کافر او مسلمان ته یا ایها الناس ټول څنګه وکړي؟ اتقوا ربکم، وویرېږئ د الله نه. ویره د دې لپاره وي لکه پلار چې د زوی نه یېرېږي، متوجه کېدل ورته پکار دي، احترام ساحه راوړل پکار دي، داسې یو ماحول برابرول پکار دي چې د زوی او د پلار ترمنځ مناسب وي. همداسې بنده ته هغه ماحول جوړول پکار دي کوم چې د دا او د رب ترمنځ موجود دي، او هغه واټن چې لرې شوی لرېوالی راوړي یا هغه فاصله چې مونږ لرې کوي هغه مونږ او تاسو نږدې کړو. او هغه کله نږدې کېږي مونږ او تاسو الله ته؟ کله چې تقوا وکړو. او تقوا رسول ها هنا هغه خارجي صفت دی، هغه باطني صفت دی، هغه داخلي صفت دی، هغه صفت دی چې موږ تاسو یې حس نشو کولی خو د الله سره هم نږدې کوي. ربکم، ستاسو رب. او رب موږ او تاسو ته معلوم دی رب په ربوبیت کې هغه ذات دی چې موږ او تاسو ورته عبادت کوو. رب په رازقیت کې هغه څوک دی چې موږ او تاسو ته رزق راکوي. او رب په الوهیت کې هغه څوک دی چې موږ او تاسو یې تخلیق کړي او پیدا کړي. ولهذا د رب د کلمې نه ټول هر څه باید پوه شو. څوک چې موږ تربیه کوي، پلار زموږ او ستاسو تربیه کننده دی، مور او پلار موږ او تاسو تربیه کوي، استاد موږ او تاسو تربیه کوي، عالم د جماعت موږ او تاسو تربیه کوي، یو نیک سړی او مخکې سپینګیری سړی او اهل خبره خلک موږ او تاسو تربیه کوي. دغه ټول زموږ او ستاسو هغه تربیه کې شامل دي. اما کومه چې د رب تربیه ده او موږ ته یې ښودلې ده، نو هغې موږ سره دا سجل او دغه سوانح او دا قرآن یوه پوره نسخه یې هم ورسره رالیږلې ده. او د دې نسخې د تشریح دپاره چې موږ او تاسو ته رب معرفي کړي، نو پیغمبران یې هم مبعوث کړي دي او د دې قرآن ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رالیږلي تر څو موږ او تاسو وپېژنو. نو هله چې وپېژنده بیا به ترې موږ ویرېږو، بیا به هغه واټن به د منځه لرې شي، شیطان به د منځه لرې شي، زما اغوا کننده فکرونه به لرې شي، زما د ذهن هغه ستراتیژۍ چې زه لرم یا هغه هوسونه او هغه احساسات چې زه لرم یا هغه وحشیانه ارزوګانې او امیدونه چې زه لرم هغه به ټول زما نه لرې شي. او کله چې دا ټول ترک شي او لرې شي، نو بیا زه خپل الله سره د فاصلې نه بغیر نږدې کېږم. او چې کله ورسره نږدې شم، نو بیا به د تقوا خاوند دی. الله تعالی دې زموږ ستاسو نصیب. بیا فرمایي الله جل جلاله ولې ویلې ان زلزله الساعة شیء عظیم. زلزله راځي او دا وخت ټاکل شوی دی او حتمي او ضروري راځي. او زلزله هغه څه دي چې موږ او تاسو ټول په اهتزاز راولي، ټول کائنات لړزیږي، ټول کائنات خوځیږي،
ټول کائنات سرچپه کیږي، ټول کائناتو نظم ختمیږي او د ټولو کائناتو نه به شپه او ورځ منظمه دي او نه به نور منظم راخیږي او نه به سپوږمۍ او ستوري په فلک کې او نه به میټافیزیک او نه به اتموسفیر موجود وي او نه به هیتوسفیر موجود وي او هیڅ شی نه به هیتوسفیر موجود وي، هیڅ شی به موجود نه وي. موږ او تاسو به زلزلې باندې به راځو، بیا الله جل جلاله د دې زلزلې نه یو قسم ته تعبیر کوي زموږ د عقلونو مطابق، یو مثال راته راوړي او مثال د هغه چا لپاره چې هغوی رښتیا هم په دې مثالونو پوهېږي. وایي دا ورځ به کومه ورځ وي؟ یوم ترونها تذهلو، کله به ته وګورلې داسې یو ورختایي او داسې حزلان او ښویېدل به وګورې او ناڅاپي به ورختایي به وګورې. تذهل كل مرضعة عما أرضعت، هغه ټولې مرضعې میندې او هغه مورګانې چې هغه خپل بچي ته تی ورکوي او د تی لپاره او د خپلو پیو لپاره د هغې ارزو لري او په هغې باندې ژوند دی. عما ارضعت چې ورته ورکوي، وتدعو نو هغه به هم پرېږدي، ارضعت لرې به یې کړي د ځان نه، دومره به فکر او حواس خراب شي، دومره به ناطاقته شي، دومره به خراب تراب په خپل تدبیر باندې به کلم ته یقین نه کوي، ورختایي به زیاته شي، تدبیر، عقل، فکر، تصور، هر څه به د منځه لاړ شي، حسونه به د منځه لاړ شي، حس به نه شي کولی، معیار به ورک شي. تر دې حده پورې چې یو مور هیڅ وخت خپل اولاد نه پرېږدي، بې له دې نه چې ورته د شپې هم راجګوي، د ورځې هم راجګوي، خوب نه کوي، بل شی نه کوي، د زوی د ولږې خیال ساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو غزوه کې په یو ځای کې تېرېده، د یو مور په غېږ کې بچی پروت و او هلته اور بلېده، ده به اور بله و داسې به یې کله ور وړاندې شوه نو دا زوی به یې خپل یوې څنډې ته که لرې به یې خپله سینه به یې پرې واچوله، کله به یې دا زوی دې خواته کړ چې تر څو دا د اور لمبۍ ونیسي او د دې اور د لمبې نه به یې دومره اندازې پورې بچوه چې خپل ځان به یې صد جوړ کړ، خپل ځان به د هغې دپاره مرچل او یو ښځی جوړ کړ چې زما نه زوی ونه سوځېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وایي دا ګورئ دا مور چې دا کوم یو بچی په خپله ځان اور ته اچوي او بچی بچکۍ د دې نه، نو وایي هو موږ یې ګورو. نو ورته وایي چې ښه چې تاسو یې ګورئ الله تعالی د دې مور نه هم په تاسو باندې ډېر مهربانه دی. نو اوس ترې ویرېږئ او که نه ویرېږئ. د اصحاب الاخدود کې د سورې اخدود کې قصه راځي، وایي چې ټول خلک پادشاهانو کندو د دوزخ ته اچول، په دې منځ کې یوه مور راغله او زوی په غېږ کې دی، ټول مسلمانان کندو ته ورغورځېده، چا چې په الوهیت او وحدانیت باندې ایمان لرل، پادشاه ظالم ورغورځول او زوی ورغورځېده، وایي یا به کفر قبلوئ ما سره او یا به دې کندو ته غورځېږئ. هغه ورته ویل موږ غورځېږو دې کند ته، ټول مؤمنان دې کندو د اور ته غورځېدل. اوس یوه ښځه راځي او خپل بچی یې په غېږ کې دی، نو هغه چې کله دې کندې د اور ته نږدې کېږي کله بچي ته وګوري چې یا الله زه دا زوی هم ځان سره مړ کړم، یعنې خپل ځان باندې نه ده او د دې خپل زوی په خاطر باندې اوس دې غواړي چې د دې اور نه ځان بچ کړي چې تر څو زما زوی بچ شي. نو الله جل جلاله زوی ته د ده وایي چې مور ته دې ووایه چې دې کندې ته ورشي او زما غم مه کوه. نو دې زوی ورته وویل چې اوس زما غم مه کوه مور او د الله غم وکړه او الله نه وویرېږه او دې کندې د اور ته ورشه. نو بعد له هغې نه دا مور سره د بچي دې کندې ته لاړه. فلهذا د دې دپاره مثال راوړي الله جل جلاله چې د مور او د بچي نه نږدې قرابت، محبت او هغه اطمینان چې د دواړو ترمنځ پروت دی د شپې او د ورځې. دا اولاد د مور دشمن دی، کله چې دې تولد کېږي کېدای شي دا مور مړه شي، کله چې دې تولد کېږي کېدای شي دا مور ټوله خطر کې ده او بعد د هغې نه هم بیا د دې سره دوستي کوي، د شپې او د ورځ ورته ویښه ناست دی. نو الله جل جلاله ته د دې نه غټ مثال بل کوم یو نو چې دې خلکو ته وپوهېږي چې ای مسلمانانو داسې یو وخت به در باندې راشي چې خپل اولاد به غورځوئ او کله به ورته مور به خپل اولاد ته پی نه ورکوي. رسول صلی الله علیه وسلم وایي قیامت به په داسې حال کې راځي موږ او تاسو ته خبر نه کوي او خدای موږ سره مصلحت نه کوي، حتی پیغمبر سره یې نه کوي او هغو ته یې نه دي ویلي چې قیامت څه وخت راځي. کیدای شي چې جومات کې ناست اوس قیامت راشي او بهر ته ووځو قیامت راشي، د شپې پراته یو قیامت راشي. هغه موږ سره تاسو سره هغه د خپل تکوین په خاطر، د اختیاراتو او د خدایي په خاطر او د الوهیت په خاطر او د خالقیت او د دې ټولو کائناتو د خالق په موقف کې هیڅ وخت موږ تاسو ته ضرورت نه لري که موږ تاسو یو که نه یو څومره امتونه لاړه او څومره به راځي. فلهذا دا مثال درته تېروي چې ښه
دا مربعه چې خپل بچی غورځوي د دې نه او د دې نه لرې کوي، نو اوس د دې مربعې دپاره وګورئ چې دا خپل کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي داسې یو وخت به راشي 2 کسان به په یو سلعه باندې ناست وي، په یو قیمت باندې. یو به ورته وایي دا په څو روپۍ دی دا قیمت د دې شي، او به ورته وایي دومره روپۍ دی. همدغه وخت کې به قیامت راځي، دا دواړه به جام شي او هېڅ به د دې سلعې او د دې خپل ضرورت ته به نه ګوري. یو بل سړی به وي هغه به اوښه لوشي د دې لپاره چې شودت یې وکړي چې څنګه قیامت راشي نو هغه به خپله اوښه پرېږدي او ترک به کړي، بیا به نشي کولی چې خپله اوښه ولوشي. د هغې نه وروسته به بیا یو سړی به اوبه څکي او تږی به وي، جام به راواخلي او خولې ته به یې نږدې کوي، خو کله چې دا حالات راشي خپل اوبه به هم نشي څکلی. نو داسې یو حالات بغتتاً په یو ناڅاپه په انسان باندې راځي. نو الله تعالی وایي چې مربعه به خپل ټول هر څه لرې کړي او نه به یې ورکوي ورته تی وتدع کل ذات حمل حملها، او هر شی به خپل حمل ګزار کړي. کوم شی چې په خېټه کې وي، که انسان یا ښځه یا زنانه کوم یو حمل لري هغه به د ډېره هیبته وغورځوي. که زناور په خپله خېټه کې حمل لري او بچی لري هغه به د یېرې نه وغورځوي، ځکه حالات به ډېر بل رقم وي. دا یو دویم مثال دی. او بیا وایي فرمایي رسول الله جل جلاله ترى الناس سکارا، ته به وګورې خلک په نیشه کې په داسې یو نیشه کې به وي. دا نیشه د دې لپاره لکه سړی چې یو ډېر غټ څیزونه وڅکي د نیشې او هېڅ شي باندې نه پوهېږي، نو بیا نه حواس کار کوي او نه په دې باندې پوهېږي چې زما کومه چټلي کړې ده او که ما کوم یو ښه کار کړی دی او که ما یو بد کار کړی دی او زه څه کوم او څه نه کوم. خپل عملونه او حسونه بیا بلکل ختم شي. نو بیا به وایو ترى الناس سکارا، ته به خلک وګورې په نیشه کې. څنګه نیشه؟ وما هم بسکارا، الله درته وایي و سکار دغه نیشه درته تشبیه کوي، دا بیهوشي درته تشریح کوي چې دا بیهوشي څه معنی. وما هم بسکارا، دا بیهوشي څه شی دی؟ ولکن الله عذاب الله شدید، لیکن الله عذاب دومره شدید دی چې ته دې عذاب دومره نیشه کړې چې نه پوهېږي. لکه ښه نیشه دې چې کړي په ژوند کې. د دې یو مثال درته راوړي چې ته په ژوند کې نیشه شوې نو هر څه دې نه پېژندل. اوس دلته د الله عذاب چې را روان دی همدغسې نیشه کړې، خپل حواس ستا ټول حواس یې درته فلج کړي دي. ومن الناس من یجادل فی الله بغیر علم، او ای هغه کسانو تاسو چې کله د الله په باره کې مجادله کوئ، یو تر بله بحثونه کوئ او وایي چې آیا موږ به الله پیدا کړي، آیا موږ یې د څه نه پیدا کړي یو، آیا ورځ به ژوندي شو، آیا دا دنیا به ورانېږي، آیا زه به مړ کېږم، آیا زه به خاورې کېږم، بیا به وروسته زه ژوندی کېږم، بیا به الله ته زه ودرېږم. نو دا سوالونه به یو تر بله څه کوئ بغیر علم، بې د علم نه. تاسو کې به علم نه وي، ځکه به در کې علم نه وي چې څنګه وجود باندې راغلی، بیا څنګه دې پیدا کولی دي شي او که نه دي شي پیدا کړی. د همدې خاورې نه پیدا کړی او که نه یې کړي، همدې خاورې ته دې بېرته وروړي او که نه، هم د دې خاورې د ذراتو نه دې بېرته جوړوي او که نه. دا بابا یې ستا آدم علیه الصلاة وسلام د څه شي نه پیدا کړ؟ د همدې خاورې نه یې پیدا کړه او که نه. آیا ته نه ګورې چې هغې څه رقم تاریخ دی، د هغې حالات څه دي او هغه په څه باندې مړ شو او په څه باندې ژوندی شو؟ د دې خاورې نه یې پیدا کړه او که نه. ویتبع کل شیطان مرید، ته به د شیطانانو هغه شیطانانو چې سرکش وي د هغې متابعت به کوې. دا شیطان به انسي وي او جني به وي. خپلو منځونو کې به محفلونه دایروئ، د ځان نه به فتوې ورکوئ، د ځان نه به خبرې کوئ، د قیامت په موضوع باندې به غږېږئ، د مرګ او د ژوند به د ځان غږېږئ، کوم معلومات به در سره علمي نه وي، د قرآن او د حدیثو باندې به نه پوهېږئ، هېڅ شی به نه ګورئ، مخکینی تاریخ ته به نظر نه کوئ، وروسته به نظر نه کوئ، خپل فکر به په کار نه اچوئ، د یو وچ کلک مغز نه به کار اخلئ او وچه کلکه خبره به کوئ او خپلې فتوې به ورکوئ. اوس وایي چې کتب علیه انه من تولاه فانه یضل ویهدیه. ای خلکو دا تاسو ته لیکل شوي دي، دا واورئ. کله چې تاسو داسې یو والي ونیسئ، داسې یو مشر ونیسئ او داسې یو خلکو خبرې واورئ چې شیطان انسي او جني وي او د هغې متابعت کوئ، فانه یضل، هغه به تاسو ګمراه کوي. تاسو ته به داسې خبرې کوي مرګ چېرته دی، قیامت چېرته دی، ورځ د آخرت چېرته ده، حساب و کتاب چېرته دی. ویهدیه الی عذاب السعیر، او تاسو به هدایت کوي به هم هغه اور ته چې هغې به ډېر سخت اوري، یعنې د سعیر د جهنم یوه کندې ته به داخلېږئ. اوس موږ په دنیا کې ګورو مکافات او مجازات شته که نه؟
ایا موږ د خپل امیر سره د خپل پلار سره د خپل استاد سره په خپل دفتر کې مکافات او مجازات ګورو که نه ګورو؟ کله موږ دا فکر ونه کوله که همدغسې به موږ ځو ورځ د اول باندې چې کله الله جل جلاله روح ته وویل چې بنده ته ننوځه، روح ته وویل چې ننوځه دې بنده ته، هغې ورته ویل زه نه ننوځم ورنه. ولې نه ننوځم؟ وایي دا خالي دی او دا خاوره ده، دې کې نشم زه ساعت تېرولی. ورته ویل ننوځه. دویم ځل یې ورته حکم وکړ، دریم ځل یې ورته حکم وایي ښه ننوځم ستا په امر باندې، خو زه در سره شرط دا کوم چې ما به بېرته وباسې د دې وجود نه. نو الله جل جلاله ورته ویل چې بېرته به دې وباسم د دې وجود نه. اوس هغه روح چې په من کې دی هلته خوشحاله دی. اوس د خوشحالۍ باندې څه شی دی؟ کله چې موږ مړه کېږو نو دا روح په دې رګونو کې پټېږي، بندونو کې مفصلونو کې پټېږي، په دې هر شریان او په ورید کې پټېږي، په دې هر پوستکي لاندې پټېږي، نه وځي ځکه دلته اوس موږ سره خوشحاله دی. د دنیا په عیش او عشرت کې نیشه شو، دنیا یې ولیدله. نو الله جل جلاله ورته وایي چې ووځه. ضرور به وځي ځکه په ځنکدن کې په موږ او تاسو باندې سختي او تکلیفونه راځي. ولې چې روح اوس پټېږي، هغه وخت خفه و چې زه دې اسکلیټ ته ننوځم، دې ډانچې ته ننوځم، دې خاکي ته او دې د کولال منګي ته ننوځم، زه به دې کې څه وکړم؟ اوس چې ورکې خوشحاله شو نو ورته وایي چې ووځه دا ترې وځي نه. نو ځکه د خپو نه راشروع شي دا ساه. عمر رضی الله عنه یو چا نه پوښتنه کوي ځنکدن راته تعریف کړه. هغې ویل داسې درته تعریف کوم لکه یوه اغزیداره اونه چې د خپو نه راکې راننوځي او زما د سپېږمو او د خولې نه یې وباسي بېرته. دومره تکلیف دی. یو بل صحابي وایي ما ته مرګ تعریف کړه. هغې ویل نور نه پوهېږم خو د ځنکدن په داسې حال کې یم، داسې پروت یم چې ما باندې اسمان او ځمکه دواړه راغلي او د دې دواړو ترمنځ داسې ګیر شوی یم، تنفس نشم اوښتلی. نو دومره سخت دا مرګ راتلونکی دی او راځي رانه. خو آیا د دې مرګ دپاره څه تیاری پکار دی که نه؟ بازار ته ځو، پیسې جیب کې کېږدو، کورونونه جیب کې کېږدو، ګرځو راګرځو، بازار نه سودا کوو، ذخیره اخلو. څه زاد و راحله پکار ده او که نه؟ تګ پکار دی او که نه؟ آیا ځو که نه ځو؟ دا روح به څه رقم ځي؟ دغه میدان د حشر چې دومره تېرېږي که تا سره ذخیره وه بیا در باندې دومره سخت نه تېرېږي. نه به خویږي او نه به نیشه او نه به ښه او نه به بدي، او ټول به په اسانۍ باندې در باندې تېرېږي. الله بیا در باندې تېرېږي. په هر صورت باندې ورونو وخت هم نور نه نیسم. الله تعالی دې موږ تاسو توفیق د نیکۍ راکړي او الله هم دې په هغه لاره باندې برابر کړي باندې چې الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هدي وي. ربنا آتنا